रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नन लेक्चर के बवायु ब्लूम टेक्सोनॉमी नो ब्लूम टेक्सोनॉमी द TLP टीचिंग एंड लर्निंग प्रैक्टिसेस हवाले सره ډیر زیات امپورټنट ټاپک دی په دې وجه د بلوم ټیکسانومی نه په TLP پیپر کې خامخا MCQز راځي صحیح ده د بلوم ټیکسانومی پیش کېدو وجه دا و چې د بلوم ټیکسانومی د پیش کېدو نه مخکې د ټیچرز لپاره سټریټیجی نه و چې ټیچرز به ټیچینګ څنګه کوي کریکولم به څنګه ډیزاین کوي نو بلوم ټیکسانومی په 1956 کې بنجامین بلوم پیش کړل شي دا ډیټ د یاد وي بلوم ټیکسانومی ټیچرز ته وښودل چې تاسو به خپل سټوډنټس لا کورس کریکولم څنګه ډیزاین کوي کم کورس په پڑھاوي که په میټریک کې سټوډنټ وي نو هغه ته په کورس څنګه وي که په پریپ کلاس کې سټوډنټ وي نو هغه مطابق په کورس څنګه وي که په یونیورسيټي کې ټیچینګ وي نو هغې له به تاسو کورس څنګه جوړوي دویم د بلوم ټیکسانومی وجه دا وه چې دی ټیچرز ته وښودل چې تاسو به سټوډنټانو له کورس ابجیکټیوز څنګه جوړوي کورس ابجیکټیوز څه مطلب د ابجیکټیوز د دې ابجیکټیوز چې ورته وښودو چې تاسو به د کورس ابجیکټیوز څنګه جوړوي ډسکس د ډومین اف بلوم ټیکسانومی نو دا ابجیکټیوز دی د دې طریقه کار ټیچرز ته وښودو چې د بلوم ټیکسانومی مطابق په تاسو کورس ابجیکټیوز څنګه جوړوي د بلوم ټیکسانومی د پیش کېدو درېیمه وجه دا وه چې تاسو خپل سټوډنټ لرننګ ایوالویشن وکړئ تاسو چې کوم سټوډنټ ته لرننګ وکړئ کم کورس پړاو کوي د هغې ایوالویشن به تاسو څنګه کوئ څلورمه وجه د بلوم ټیکسانومی دا وه چې تاسو به د خپل سټوډنټ نه ایگزام څنګه اخلئ موک ایگزام به څنګه اخلئ فاینل ایگزام به څنګه اخلئ کیټ به څنګه اخلئ صحیح ده پنځمه وجه د بلوم ټیکسانومی د پیش کېدو وجه دا وه چې دا د روټ لرننګ خلاف راوتې وه روټ لرننګ څه ته ویل کېږي روټ لرننګ ته موږ په پښتو کې وایو رټل لرننګ صحیح ده رټل لرننګ موږ دې ته وایو چې تا یو څیز یاد کو یو کورس دې پوره کو په هغې پوهېږي نه هغه مخکې لایف کې امپلیمنټ کولی نه شي دغه کورس نه د بیت پیدا نه شي اخیستی د خپل تعلیم نه را روان وخت کې پیدا نه شي اخیستی دې ته ویل کېږي روټ لرننګ نو بلوم ټیکسانومی یو پیش کېدو وجه دا وه چې دا د روټ لرننګ خلاف راوتې وه صحیح ده نو دا هغه پکټرز وو چې د دې وجې بنجامین بلوم په 1956 کې بلوم ټیکسانومی پیش کړله صحیح ده نو راځو د نیکسټ سلایډ ابجیکټیوز ته objectives کې دي چې by the end of the class student will be able to discuss the domain of Bloom taxonomy صحیح ده دا objectives به وایو نو دا objectives چې د ټیچر جوړ کړي دي نو دی د Bloom taxonomy مطابق جوړ کړي develop learning objectives ranging from lower thinking to higher order thinking or for the teaching and learning project are given in activity form identify the strategies to respond to each level of بلوم ډومین صحیح ده دا ابجیکټیوز دلته کې لږ ایرر په دې کې راغلی دی نو دا ابجیکټیوز هم د بلوم ټیکسانومی د کرایټیریا مطابق دي صحیح ده راځو نیکسټ سلایډ ته دا بنجامین بلوم دی چې د په 1956 کې بلوم ټیکسانومی پیش کړله صحیح ده راځو نیکسټ سلایډ ته ټیکسانومی از د سټډي اف کلاسیفیکیشن نو دا خبره موږ د لسم نه ورو چې ټیکسانومی مطلب دی کلاسیفیکیشن American educational psychologist and expert Dr. Benjamin Bloom was the founder of taxonomy. No, Dr. Benjamin Bloom taxonomy founder دی هغه پیش کړی دا in order to مطلب دا دی چې بنجامین بلوم په taxonomy کې دا خبره کوي to promote higher form of thinking in education such as analyzing and evaluating rather than just remembering the fact rote learning څه ته ویل کېږي روټ لرننګ موږ سره هغه لرننګ دی هغه ایجوکیشن دی هغه انډرسټینډینګ دی چې د هغه ایجوکیشن انډرسټینډینګ نه موږ لرننګ نه موږ مخکې لایف کې فایده نشو اخیستی هغې نه موږ ځان فاینانشلی سپورټ کولی نشو بل چا ته بینیفټس نشو ورکولی صحیح ده داسې قسمه ایجوکیشن داسې قسمه لرننګ چې هغه موږ مخکې لایف کې امپلیمنټ کولی نشو پیده ترې نشو اخیستی داسې قسمه ایجوکیشن ته ویل کېږي روټ لرننګ نو ډاکټر بنجامین بلوم په دې ټیکسانومی کې دا خبره کوي چې تاسو په خپل ایجوکیشن کې هایر فارم اف تھنکینګ وکړئ په خپل ایجوکیشن کې هغه انالایز کوي او ایوالویټ کوي د دې مقصد دا دی که تاسو BSN وکړئ نو د BSN نه پس دا مخکې امپلیمنټ کوي ریسرچ سایټ ته لاړ شئ د دې نه فایده واخلئ ایجوکیشن سیټ ته لاړ شئ ټیچینګ وکړئ د دې نه فایده واخلئ کلینیکل سیټ ته لاړ شئ دا هلته امپلیمنټ کوي د دې نه فایده واخلئ صحیح ده د دې مطلب دا دی که تاسو فارماسسټ یې ډاکټر اف فارمیسي هم کړي ده نو په دې خپل ایجوکیشن کې هایر فارم اف تھنکینګ وکړئ دا انالایز کوي او ایوالویټ کوي ریسرچ سیټ ته لاړ شئ نیو میډیسن دریاب کوي نیو ډرګ دریاب کوي ټیچینګ سیټ ته لاړ شئ د هلته کې امپلیمنټ کوي هاسپټل سیټینګ کې دا امپلیمنټ کوي د خپل ایجوکیشن د دې نه فایده واخلئ روټ لرننګ مه کوئ صحیح ده نو د ټوټل ډیفینیشن مقصد دا دی
It was initially published in 1956 او بلوم ټیکسانومي پیش شوی و په 1956 کې. نو راځو نیکست سلاید ته. Benjamin Bloom chaired a committee of educational psychologists based in the American education. The American education په بیس باندې بنجامین بلوم د educational psychologist یو کمیټي کې نوله whose aim او دغه کمیټي مقصد دا to develop a system of categories of learning behavior. System څه ته ویل کیږي؟ System ویل کیږي systematic way ته. System ویل کیږي step wise method ته. Categories of learning behavior. Categories of learning behavior نه مقصد چې learning behavior categorize کړ په cognitive domain کې. Learning behavior categorize کړ په affective domain کې. Learning behavior categorize کړ په psychomotor domain کې. وز دا learning behavior د categorize ولې کړل to assist چې موږ مدد وکړو د ټیچرانو د استادانو in the designing and assessment of educational learning. څومره چې educational learning دی څومره چې educational curriculum پڑھاویږي کورس پڑھاویږي د هغې په ډیزایننګ کې او د هغې په اسسمنټ کې موږ د ټیچر مدد وکړو. نو په دې وجه لرننګ بیهیویر بنجامین بلوم کټیګرایز کړه د دې کمیټې په وجه په کوګنیټیو ډومین کې په سایکوموټر ډومین کې په افیکټیو ډومین کې. ټیکسانومي اف لرننګ ډومین. نو دې سلایډ کې بعد د بلوم درې ډومینز وایو. پس نمبر ډومین سره بلوم اینڈ هیز کولیګ. بلوم او دغه کولیګز دغه کمیټي انیشلی attention was focused on the cognitive domain. first attention په cognitive domain باندې ورکو. cognitive domain څه ته ویل کیږي؟ په دې کې موږ د انسان memorizing ability, thinking ability, problem solving ability, critical thinking ability دې ته موږ وایو cognitive domain. feature in the publication. feature in the publication چې هغه cognitive domain په ریسرچ پیپر کې پبلش کو. Taxonomy of educational objectives handbook. به دوی یو بک ولیکو د cognitive domain. Bloom's, Eaglehart, Fresh, Hill and Cattrall 1956 کې په cognitive domain باندې یو بک ولیکو. د Taxonomy of educational objectives handbook 2 د affective domain. دویم بک ولیکو په affective domain باندې. affective domain څه ته ویل کیږي؟ د انسان feeling, positive feeling, negative feeling, emotion دا موږ سره راځي په affective domain کې. نو په 1964 کې بلوم میسن اینڈ کیترول په افیکټیو ډومین باندې یو بک ولیکو. The Taxonomy of Educational Objectives Handbook 3 دریم نمبر بک is published on the psychomotor domain in 1972. په 1972 کې psychomotor domain باندې third نمبر بک پبلش شو. psychomotor domain څه ته ویل کیږي؟ psychomotor domain کې موږ د individual practical skill دغه body motion دغه motor ability دغه gesture posture دا په دې کې موږ سټډي کوو. نرازو نیکست سلاید ته. purpose کې به وایو چې بلوم ډومین ټیکسانومي ولې پیش ولا. The purpose of Bloom taxonomy is to help the educator. نو د بلوم ډومین ټیکسانومي مقصد دا چې موږ د ایجوکیټرز هیلپ وکړو. ایجوکیټر مطلب د لیکچررز هیلپ وکړو د ټیچرز هیلپ وکړو. To inform or guide او هغه ټیچر ګایډ کو انفارم کو. The development of assessment test and other evaluation of student learning چې ټیچرز به د خپل سټوډنټ لرننګ assessment evaluation د ټیسټ په ذریعہ د موک ایگزام په ذریعہ د فائنل ایگزام په ذریعہ څنګه کوي. بیا ورای د بلوم ډومین ټیکسانومي پرپس دا چې ټیچرز به د خپل سټوډنټ لرننګ ایوالویشن او اسسمنت د ایگزامز په ذریعہ د ټیسټ په ذریعہ د ام سی کیوز ټیسټ په ذریعہ د کیټ ټیسټ په ذریعہ د خپل سټوډنټ ایوالویشن څنګه کوي د لرننګ. صحیح ده. دویم پرپس دا چې کریکولم به ډیولپ کوي. کریکولم مطلب کورس په څنګه ډیولپ کوي. کورس کې به یونټ څومره پڑھاویږي، لیسنز به پکې څومره پڑھاویږي. صحیح ده. پروجیکټ په دغه کریکولم سوي. پروجیکټ مطلب دا چې اساینمنت به سوي، پریزنټیشن به کم ملاویږي and other learning activities. other learning activities مطلب دا چې په لیب کې به کم سکل پڑھاویږي. صحیح ده. لیب کې به کم بک هایلایټ کیږي، انټرنیټ باندې به کم ریسرچ آرټیکل هایلایټ کیږي. صحیح ده. and instructional method such as questioning strategies او د ټیچر د پاره questioning strategies جوړ کړه. کوېسچنیر دې جوړ کړو، کوېسچنیر ډیولپ کړه چې د کوېسچنز په وجه بس سټوډنټ د ټیچر نه لرننګ کوي. ټیچر به د کوېسچن په ذریعہ د کوېسچن آنسر په ذریعہ ټیچر ته سټوډنټ ته انډرسټینډینګ ورکوي، لرننګ به ته پرووایډ کوي، دغه ټاپک باره کې به ته ډیټیل پرووایډ کوي د دې کوېسچنینګ سټریټیجیز په ذریعہ. کوېسچنینګ سټریټیجیز کې موږ سره راځي کوېسچنیرز راځي. کوېسچنیر داسې کوېسچن وي چې هغه د ټیچر نه په هغه کې کوېسچن کوي د یو ټاپک باره کې او ټیچر د هغې جواب ورکوي. نو د کوېسچنینګ سټریټیجیز په ذریعہ به سټوډنټ بهترین لرننګ کوي. نو دا د بلوم ډومین ټیکسانومي پرپز وو چې د سټوډنټ لرننګ اسسمنټ او ایوالویشن به کوو. د دې په ذریعہ به موږ کریکولم ډیولپ کوو او انسټرکشنل میتھډ به ډیولپ کوو د سټوډنټ لپاره. صحیح ده. نو راځو نیکست سلاید ته.
learning everything by using 3H. د دې سنټنس مقصد دا دی چې موږ به هر څه زده کوو د 3H په استعمال باندې. نو فرست نمبر H مطلب هډ، نو هډ مطلب کوګنیټیو ډومین. سیکنډ نمبر H مطلب هارت، نو هارت مطلب افیکټیو ډومین. تھرڈ نمبر H مطلب هینډ، نو هینډ سایکوموټر ډومین. نو سایکوموټر ډومین کې موږ سره د باډي پریکټیکل سکل، د باډي موټر ایبیلیټي، د باډي جسچر اینڈ پوسچر چې تاسو ته یاد وي چې دا په سایکوموټر ډومین کې راځي. په افیکټیو ډومین کې موږ سره فیلینګ راځي، پازیټیو فیلینګ، نیگیټیو فیلینګ، سیډنس، هیپینس، کرایینګ، ویپینګ. صحیح ده، دا موږ سره راځي په افیکټیو ډومین کې. کوګنیټیو ډومین، نو په کوګنیټیو ډومین کې موږ سره راځي ریزنینګ ایبیلیټي، problem solving ability, calculating ability, intellectual ability. صحیح ده، memorizing ability، thinking ability. دا موږ سره راځي په کوګنیټیو ډومین کې چې دا د بیهی فنګر ټپس باندې یادي چې په سایکوموټر ډومین کې موږ سره راځي، افیکټیو ډومین کې موږ سره راځي، په کوګنیټیو ډومین کې موږ سره راځي. او د دې 3H استعمال مطلب سره 3H مطلب هینډ، هارت اینڈ هډ. صحیح ده. نو راځو نیکسٹ سلایډ ته. بلوم ټیکسانومي ډومین. نو دا سلایډ موږ پریویس ډیسکس کو په هغه سلایډ کې، خو دا دلته کې دوباره راغلی دی. نو ګورئ کوګنیټیو ډومین، نو کوګنیټیو ډومین کې موږ سره انټلیکچوال کیپیبلیټیز راځي. انټلیکچوال کیپیبلیټي مطلب د انسان میمورایزینګ ایبیلیټي، د انسان کمپریهنشن ایبیلیټي، د انسان پرابلم سالوینګ ایبیلیټي، د انسان کریټیکل تھینکینګ ایبیلیټي، د انسان کیلکولیټینګ ایبیلیټي. دا موږ سره راځي په کوګنیټیو ډومین کې. نالج اینڈ تھینکینګ هم پکې راځي چې دا تاسو ته یاد وي. سیکنډ نمبر ډومین دی موږ سره افیکټیو ډومین چې په دې کې موږ سره فیلینګ راځي. فیلینګ مطلب پازیټیو فیلینګ، نیگیټیو فیلینګ. صحیح ده، پازیټیو فیلینګ هیپینس، نیگیټیو فیلینګ مطلب انزایټي، ډیپریشن. ایموشنز اینڈ بیهیویر کې موږ سره راځي ویپینګ، کرایینګ. صحیح ده، سیډنس دا موږ سره په ایموشن اینڈ بیهیویر کې راځي. ایټیټیوډ اور فیلینګ، ایټیټیوډ څه ته ویل کیږي؟ فیلینګ ټورډز ادر. پازیټیو فیلینګ، صحیح ده، ریسپیکټ، ډیګنیټي. نیگیټیو فیلینګ انزایټي، ورینس، strangeness، angriness. دا موږ سره راځي ایټیټیوډ کې. او ایټیټیوډ څه ته ویل کیږي؟ فیلینګ ټورډز ادر. نو دا موږ سره په افیکټیو ډومین کې راځي. سایکوموټر ډومین کې موږ سره راځي د باډي پریکټیکل سکل، د باډي موټر ایبیلیټیز. صحیح ده، د باډي جسچر، پوسچر. نو مینوال اینڈ فزیکل سکل دا موږ سره په سایکوموټر ډومین کې راځي. په دې کې موږ سره سکلز راځي چې موږ یو سکل پرفارم کوو، یا ډو راځي. ډو کې موږ سره یو پریکټیکل ایکسپیرینس، یو پریکټیکل اکټیویټي کې موږ انوالو. نو چې دا کمپوننت تاسو ته په فنګر ټپس باندې ایگزام لپاره یادي. او دا درې ډومین دا خو خامخا په پیپر کې موجود دي. صحیح ده. نو راځو نیکسٹ سلایډ. اولډ بلومز ټیکسانومي. ګوره دې ته اولډ بلوم ټیکسانومي ولې ویل کیږي؟ ګوره د هغې مین وجه دا ده چې بنجامین بلوم کله په فرست ټایم باندې دا ټیکسانومي پیش کړله، نو په دې ټیکسانومي باندې فردر ریسرچران کېناستل، په دې کې چینجز راوستل، د ټیکسانومي له یو نیو سټرکچر ورکو. نو هغه نیو سټرکچر ته ویل کیږي ریوایزډ بلوم ټیکسانومي، او اولډ سټرکچر ته ویل کیږي اولډ بلوم ټیکسانومي. نو په دې سلایډ کې به اولډ بلوم ټیکسانومي وایو. نو په اولډ بلوم ټیکسانومي کې درې ډومینز دي موږ سره، کوګنیټیو ډومین، افیکټیو ډومین، سایکوموټر ډومین. صحیح ده. نو ګوره کوګنیټیو ډومین وایو. نو د کوګنیټیو ډومین موږ سره 6 کمپوننټس دي: نالج، کمپریهنشن، اپلیکیشن، انالیسس، سنتھسس اینڈ ایوالویشن. چې دا تاسو ته بالکل د پیپر مطابق یاد وي چې په کوګنیټیو ډومین کې موږ سره 6 کمپوننټ دي. او د دې دا نیم هم درته بالکل په فنګر ټپس باندې یاد وي، رټه وي راته. ځکه چې MCQs کې داسې راځي چې انالیسس دا موږ سره د کم ډومین دی، نو تاسو به ورته وایئ چې دا موږ سره کوګنیټیو ډومین کمپوننټ دی. ایوالویشن دا موږ سره د کم کمپوننټ دی، نو تاسو به ورته وایئ چې دا موږ سره د کوګنیټیو ډومین کمپوننټ دی. داسې موږ سره سیکنډ ډومین دی افیکټیو ډومین. نو په افیکټیو ډومین کې موږ سره کمپوننټ دي 5 کمپوننټ دي: ریسیوینګ، ریسپونډینګ، ویلیوینګ، ارګنایزیشن، کریکټرایزیشن بای ویلیو سیټ. نو دا کمپوننټ دا نیم چې تاسو سره بالکل رټوي چې ریسیوینګ، ریسپونډینګ دا د کم کمپوننټ دي، نو تاسو به ورته وایئ چې دا موږ سره د افیکټیو ډومین دی. سنتھسس موږ سره د څه کمپوننټ دی، نو چې دا تاسو ته بالکل رټوي فنګر ټپس باندې چې دا د کوګنیټیو ډومین دی. ځکه چې د 2017 نه والا د 2023 پورې ما پیپر سټډي کړل، ټول داسې MCQs راغلي دي چې ریسپونډینګ دا د کم کمپوننټ دی، نو تاسو به ورته وایئ چې دا د افیکټیو ډومین کمپوننټ دی. کمپریهنشن دا د کم کمپوننټ دی، دا د کوګنیټیو ډومین کمپوننټ دی. د کوګنیټیو ډومین 6 کمپوننټ دي، د افیکټیو ډومین 5 کمپوننټ دي، چې دا تاسو ته بالکل داسې رټوي. تھرڈ نمبر کمپوننٹ دی سایکوموټر ډومین، چې د دې موږ سره بیا 6 کمپوننټ دي: ریفلیکس موومنټ، بیسک فنډامنټل موومنټ، پرسپچوال،
فزیکل اکټیویټیز سکل موومنٹ نان ډسکورسیو کمیونیکیشن چې دا 6 کمپوننټ نیم تاسو ته بالکل رټوي ځکه چې پیپر کې مې MCQ داسې راځي چې یاره پرسپچوال دا موږ سره د څه کمپوننټ دی نو چې تاسو ته بالکل یاد وي چې یاره دا موږ سره د سایکوموټر ډومین اوس به وایو چې ټیچرز به د کوګنیټیو ډومین مطابق خپل سټوډنټ له کورس ابجیکټیو څنګه جوړي نو لیټ سپوز موږ د نمونیا اگزامپل اخلو صحیح ده نو په کوګنیټیو ډومین کې فرست نمبر کمپوننټ دی نالج نو د نالج کمپوننټ مطابق چې موږ ابجیکټیوز جوړو نو زموږ ابجیکټیوز به وي چې ډیفاین نمونیا صحیح ده نو چې کله موږ سره سټوډنټ نمونیا ډیفاین کی نو زموږ په کوګنیټیو ډومین کې نالج کمپوننټ کور شو اوس که زه دې کې هایر فارم اف تھینکینګ کول غواړم زه کمپریهنشن سټیج ته تلل غواړم نو زما د کمپریهنشن سټیج ابجیکټیوز به څه وي چې ډسکس د پیتوفیزیولوژي اف نمونیا نو چې کله موږ سره سټوډنټ پیتوفیزیولوژي انډرسټینډ کی نو په کوګنیټیو ډومین کې موږ سره کمپریهنشن کمپوننټ کور شو اوس که زه دې کې هایر فارم اف تھینکینګ کول غواړم اپلیکیشن سټیج ته ځم نو زما ابجیکټیوز به د سټوډنټ لپاره دا وي چې اپلای نرسنګ انټرونشن آن نمونیا نو چې کله نرسنګ انټرونشن هم سټوډنټ انډرسټینډ کی نو زموږ سره په کوګنیټیو ډومین کې اپلیکیشن کمپوننټ کور شو اوس دې کې زه فردر هایر فارم اف تھینکینګ کول غواړم انالیسس سټیج ته تلل غواړم نو زما ابجیکټیوز به څه وي چې انالایز د اسسمنٹ ډیټا اینڈ فارم فردر نرسنګ ډایګنوزس تاسو انالیسس د اسسمنٹ ډیټا انالایز کړئ او نور فردر نرسنګ ډایګنوز جوړ کړئ نو دا موږ سره کور شو انالیسس کمپوننټ د کوګنیټیو ډومین صحیح ده اوس که زه دې کې هایر فارم اف تھینکینګ کول غواړم سینتھسس سټیج ته ځم نو زما ابجیکټیوز به څه وي نو زه به ون ایکس ابجیکټیوز به دا وي چې ډسکس فردر نرسنګ انټرونشن فار نمونیا نو دا تاسو سینتھسس کمپوننټ کور شو په کوګنیټیو ډومین کې اوس که زه دې کې نور فردر هایر فارم اف تھینکینګ کول غواړم ایوالویشن سټیج ته تلل غواړم نو زما ابجیکټیوز به څه وي چې ایوالویټ د پیشنټ آوټکم چې دا پیشنټ موږ سره ټیک شوی دی که نه ټیک شوی نو داسې قسمه ابجیکټیوز موږ سره کور کوي ایوالویشن کمپوننټ د کوګنیټیو ډومین نو صحیح ده نو په دې باندې تاسو ځان له کانسیپټ کلیر کړئ چې ټیچرز به د کوګنیټیو ډومین د دې کمپوننټ مطابق ابجیکټیو څنګه جوړي نو دا ابجیکټیو تاسو د ډایریا باره کې جوړولی شي د تاسو د نمونیا باره کې ما جوړ کړل اگزامپل مې درکو د تاسو د نمونیا باره کې جوړولی شي دا تاسو د میننجایټس باره کې جوړولی شي دا مختلف ډیزیز باره کې چې تاسو کله ابجیکټیوز جوړوئ نو د کوګنیټیو ډومین مطابق به تاسو داسې ابجیکټیوز جوړوئ نو په نیکسټ سلایډ کې بیا په افیکټیو ډومین باندې بیا د افیکټیو ډومین ابجیکټیوز جوړو صحیح ده په نیکسټ سلایډ کې بیا چې سایکوموټر ډومین ته لاړ شو نو د سایکوموټر ډومین مطابق په ابجیکټیوز جوړو زه به تاسو ته چل ښیم چې د دې مطابق ابجیکټیوز څنګه جوړیږي صحیح ده نو راځو نیکسټ سلایډ ته ریوایز بلوم ټیکسانومي ګوره دې ته ریوایز بلوم ټیکسانومي ولې ویل کېږي ځکه چې ګوره اولډ بلوم ټیکسانومي باندې فردر ریسرچران کېناستل هغې کې نیو چینجز راوستل نیو سټرکچر یې ورکو او دې نیو سټرکچر ته اوس ویل کېږي ریوایز بلوم ټیکسانومي صحیح ده نو ګوره په دې کې چینجز څه راغلي اولډ بلوم ټیکسانومي کې موږ سره په کوګنیټیو ډومین کې نالج نو په ریوایز بلوم ټیکسانومي کې نالج چینج کو ریممبرینګ ته صحیح ده اولډ بلوم ټیکسانومي کې موږ سره کمپریهنشن نو په نیو بلوم ټیکسانومي کې کوګنیټیو ډومین کمپریهنشن چینج کو انډرسټینډینګ ته داسې اپلیکیشن انالیسس سینتھسس ایوالویشن چینج کړ ورب ته اپلاینګ انالایزینګ ایوالویټینګ ان کریټینګ داسې موږ سره په سایکوموټر ډومین کې نیو چینجز راوستل داسې موږ سره په افیکټیو ډومین کې چینجز راوستل نو په دې سلایډ کې امپورټنټ دا دی چې تاسو ریوایز بلوم ټیکسانومي وپېژنئ چې ریوایز بلوم ټیکسانومي څه ته ویل کېږي او په هغه کې چینجز څنګه راغلي صحیح ده نو دا چینجز ځان له ریډ کړئ دا ون بای ون که زه کوم نو بیا به تاسو ډسټرب شئ نیکسټ سلایډ دې سلایډ کې به وایو چې اولډ بلوم ټیکسانومي کې کوګنیټیو ډومین څنګه و ریوایز بلوم ټیکسانومي کې په کوګنیټیو ډومین کې چینجز کم رالل نو فرست نمبر چینجز دا راغلیو چې ناون د اولډ بلوم ټیکسانومي په ریوایز بلوم ټیکسانومي کې ورب ته چینج کړو دا چینجز راغلیو نو ګوره فرست نمبر نالج نو دا نالج موږ سره ناون دی نو په ریوایز بلوم ټیکسانومي کې دا ورب ته چینج کړی دی ریممبرینګ کمپریهنشن دا موږ سره ناون دی نو په ریوایز بلوم ټیکسانومي کې دا چینج کړی دی انډرسټینډینګ ته داسې اپلیکیشن موږ سره ناون دی په ریوایز بلوم ټیکسانومي کې دا اپلاینګ ته چینج کړی دی صحیح ده سیکنډ چینجز دا راوستي دي چې ایوالویشن په اولډ بلوم ټیکسانومي کې ټاپ کمپوننټ هایر فارم اف تھینکینګ په ایجوکیشن کې دای په ریوایز بلوم ټیکسانومي کې ایوالویټینګ کړي ورب کړی دی او سیکنډ کمپوننټ دی جوړ کړی دی سینتھسس دا موږ سره سیکنډ کمپوننټ په اولډ بلوم ټیکسانومي کې
په ریوایز بلوم ټیکسانومي کې دې ته کریټینګ نوم ورکړی دی، ورب ته چینج کړی دی او دا هایر فارم اپ تھنکینګ دی نه جوړ کړی دی. نو په دې سلایډ کې تاسو ته صرف هایلایټ کول چې اولډ بلوم ټیکسانومي کوګنیټیو ډومین څنګه، ریوایز بلوم ټیکسانومي کې کوګنیټیو ډومین څنګه دی. راځو نیکسټ سلایډ ته. یا دې سلایډ کې سمرایز شوي دي چې کوګنیټیو ډومین ریوایز بلوم ټیکسانومي کې څنګه دی، افیکټیو ډومین څنګه دی، سایکوموټر ډومین په ریوایز بلوم ټیکسانومي کې څنګه دی. نو تاسو له په دې سلایډ کې دا پکار دي چې تاسو د دې دا کمپاوند میمورایز کړئ، دا راټکئ چې په کوګنیټیو ډومین کې موږ سره 6 کمپوننټ دي، صحیح ده، او د دې دا نیمز درته ایگزام حوالې سره یاد وي. په افیکټیو ډومین کې موږ سره بیا 6 کمپوننټ دي چې د دې دا نیمز درته بالکل په فنګر ټپس باندې یاد وي. په سایکوموټر ډومین کې موږ سره 5 کمپوننټ دي چې دا سره یاد وي، د دې دا نیم درته بالکل پیپر حوالې سره رټوي، بالکل یاد وي درته په فنګر ټپس باندې، ځکه چې دا ډېر زیات امپورټنټ دي. څومره چې پاست پیپرز ګوري د دې دا کمپوننټس راغلي دي، صحیح ده، چې څومره کمپوننټ دي، څه نمونې دي، صحیح ده، دا د ایگزام حوالې سره امپورټنس ډېر زیات. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. ریوایز بلوم ټیکسانومي انټلیکچوال کیپیبلیټي نالج اینڈ تھنک. نو دا خبره موږ بار بار کوو چې په کوګنیټیو کمپوننټ کې موږ سره انټلیکچوال کیپیبلیټیز راځي. انټلیکچوال کیپیبلیټیز کې موږ سره نالج، تھنکینګ، پرابلم سالوینګ، ریزنینګ، کریټیکل تھنکینګ دا موږ سره راځي په انټلیکچوال کیپیبلیټي. په دې سلایډ کې به وایو چې را کوګنیټیو ډومین کې ریممبرینګ څه ته ویل کیږي، د دې اگزامپل سره او ټیچر به د دې مطابق ابجیکټیو څنګه جوړوي. انډرسټینډینګ څه ته ویل کیږي، د دې اگزامپل سره او ټیچر به د انډرسټینډینګ مطابق ابجیکټیو څنګه جوړوي. اپلایینګ څه ته ویل کیږي، د دې اگزامپل سره او ټیچر به د دې مطابق ابجیکټیو څنګه جوړوي. نو فرست نمبر کمپوننټ ته په کوګنیټیو ډومین کې ریممبرینګ، صحیح ده. نو د اگزامپل دی ریکالینګ اور ریکګنایزینګ د انفارمیشن ایز اٹ واز لرن. نو سټوډنټ چې کوم لرنینګ کړی وي دغه د لرنینګ موږ دوباره ریکال کوو، موږ به داسې ابجیکټیو جوړو. نو لیټ سپوز د ډایریا اگزامپل اخلو، نو زموږ د ریممبرینګ مطابق په ابجیکټیو سوي چې ډیفاین ډایریا. نو چې کله موږ سره سټوډنټ ډایریا ډیفاین کی نو دا موږ سره ریممبرینګ کمپوننټ کور شو. اوس که په دې کوګنیټیو ډومین کې موږ هایر فارم اف تھنکینګ کول غواړو، انډرسټینډینګ سیټ ته تلل غواړو، نو دې اگزامپل دی چې انډرسټینډینګ د مټیریل کمیونیکیټډ، کم لرنینګ چې کم شوی وي، کم لرنینګ چې د سټوډنټ شوی وي په هغه باندې د کنسپټ کلیر ویداوټ ریلیټینګ اټ ټو انیثینګ ایلس، او هغه د انډرسټینډینګ د نور سره سره نه ریلیټ کوي. د دې مطلب دا چې هغه فولي کمپریهنشن دا راغلی وي، دا فول کنسپټ کلیر وي. نو ټیچر به د دې مطابق ابجیکټیو څنګه جوړي. نو ډایریا اگزامپل اخلو چې ډسکس د پیتوفیزیولوژي اف ډایریا. نو چې کله سټوډنټ پیتوفیزیولوژي انډرسټینډ کړي نو د انډرسټینډینګ رالی د کمپریهنشن لیول سیوا شو. اوس کدی که موږ فردر هایر فارم اف تھنکینګ کول غواړو، اپلایینګ سټیج ته راتلل غواړو، نو ګوره د ایگزامپل سره using this information to solve the problem with a single answer. خپل انډرسټینډینګ استعمالول، خپل انفارمیشن استعمالول او په هغې باندې پرابلم سالوینګ کول. نو د دې مطابق چې موږ د ډایریا باندې ابجیکټیو جوړول غواړو د اپلایینګ مطابق، نو موږ به دا وایو چې اپلای نرسینګ انټرونشن آن د ډایریا، صحیح ده. نو دا موږ سره اپلایینګ کمپوننټ کور شو په کوګنیټیو ډومین کې. نو اوس کدی که موږ فردر هایر فارم اف تھنکینګ کول غواړو، انالیسس سټیج ته راځو، انالایزینګ سټیج ته راځو. نو دې اگزامپل سره چې یاره بریکینګ انفارمیشن انټو اټس کمپوننټ پارټ، انفارمیشن چې کوم تاسو سره دی نالج دی هغه بریک کا په کمپوننټ کې هغه فردر سټډي کا. نو د ډایریا مطابق به زموږ ابجیکټیوز دا وي چې انالایز د اسسمنٹ ډیټا اینڈ فارم فردر نرسینګ ډایګنوز. نو دې ابجیکټیوز مطابق چې کله موږ سره سټوډنټ فردر نرسینګ ډایګنوز جوړ کی نو موږ سره به انالیسس کمپوننټ کور شي په کوګنیټیو ډومین کې، صحیح ده. اوس کدی که موږ فردر نور هایر فارم اف تھنکینګ کول غواړو، ایوالویشن سټیج ته ځو. نو دې اگزامپل دی چې میک ججمنٹ، پوټینګ د اوپینین ان آرډر اینڈ اپلایینګ سټینډرډ. په دې کې موږ ججمنٹ کوو. نو د دې ابجیکټیوز به څه وي د ډایریا مطابق چې ایوالویټ د پیشنٹ آؤټکم اف د ډایریا، صحیح ده. کم پیشنٹ چې موږ د ډایریا سره راغلی و د هغې ایوالویشن کوو. نو چې کله سټوډنټ د هغه پیشنٹ ایوالویشن وکړي، صحیح ده، په دې ابجیکټیوز کې، نو دې موږ سره په کوګنیټیو ډومین کې ایوالویشن کمپوننټ کور شو. لاست نمبر کمپوننټ دی موږ سره کریټینګ، چې دا موږ سره هایر فارم اف تھنکینګ دی، ټاپ لیول اف تھنکینګ دی. نو د دې مطابق چې موږ ابجیکټیوز جوړو، نو د ایگزامپل دی چې کریټینګ سمثینګ نیو فارم پارټس ناٹ پریویسلی ریلیټډ، چې نیو سیز کریټ کا، یو نیو سټرکچر جوړ کړه چې هغه پریویسلی ریلیټډ نه وي د انفارمیشن سره. نو د دې مطابق چې موږ د ډایریا ایگزامپل اخلو، ابجیکټیوز جوړو، نو موږ وایو چې کریټ فردر نرسینګ انټرونشن فار دیئر هوم کیر.
اوس که دا پیشنټ کور ته لاړ شي نو د به هوم کیر انټرونشن به څنګه وي نو دا کریټ موږ یو نیو ډیزاین جوړ کو نو سټوډنټ چې کله ایبل شي او هغه داسې قسمه نرسنګ انټرونشن انډرسټینډ کی نیو انټرونشن انډرسټینډ کی نو موږ سره به د کوګنیټیو ډومین کریټیو کمپوننت کور شو صحیح ده نو په دې باندې تاسو د نمونیا اگزامپل هم اخیستی شي په دې باندې تاسو د سایکالوجي فیلډ کې اگزامپل اخیستی شي په دې باندې تاسو د انجینیرینګ فیلډ کې اگزامپل اخیستی شي نو ما تاسو له د ډایریا اگزامپل درکو چې د کوګنیټیو ډومین مطابق په تاسو د ډایریا ټیچر به ابجیکټیوز خپل سټوډنټ له څنګه جوړي نمونیا باندې به ټیچر خپل سټوډنټ له ابجیکټیوز څنګه جوړي سیده نو په دې باندې کنسپټ کلیر کړئ دا ډېر زیات امپورټنټ دي نو راځو نیکسټ سلایډ ته اپلیکیشن اف کوګنیټیو ډومین دې کې به وایو چې د کوګنیټیو ډومین موږ پریکټیکلی ورک څنګه امپلیمنٹ کولی شو صحیح ده نو ګوره راځو فرست نمبر کمپوننټ ته د کوګنیټیو ډومین چې هغه موږ سره دی ریممبرینګ نو دې ګوره اگزامپل ورکړی دی چې کین د سټوډنټ ریکال اور ریممبر د انفارمیشن آیا د سټوډنټ چې کوم لرنینګ کړی دی دا موږ سره د انفارمیشن دوباره ریکال کولی شي دوباره ویل شي نو دې لپاره به ابجیکټیوز موږ د دې اگزامپل په ذریعه جوړو نو ګوره فرست نمبر اگزامپل دی چې ډیفاین نو موږ ویل شي چې ډیفاین ډایریا نو چې کله موږ سره سټوډنټ ډایریا ډیفاین کینو موږ سره به ریممبر کمپوننت کور شي صحیح ده دا چې موږ ویل شو چې سټیټ ډایریا ابجیکټیوز جوړولې شو نو چې کله موږ سره ډیفینیشن سټیټ کې دا سټوډنټ د ډایریا نو موږ سره به ریممبر کمپوننت کور شي دې کې به موږ هایر فارم اف تھنکینګ سیټ ته ځو انډرسټینډینګ ته نو انډرسټینډینګ څه ته ویل کیږي کین د سټوډنټ ایکسپلین د آیډیا ان کانسپټ آیا د سټوډنټ د ډایریا باره کې خپل کنسپټ کلیر کولی شي خپل کنسپټ خپل آیډیاز پیش کولی شي نو د انډرسټینډینګ باندې چې موږ ابجیکټیوز جوړو نو موږ به داسې وایو چې یاره explain the pathophysiology of diarrhea نو چې کله اوس موږ سره سټوډنټ ایبل وي چې هغه pathophysiology موږ سره explain کی یا موږ وایو چې describe the pathophysiology of diarrhea نو چې کله موږ سره سټوډنټ ایزیلی describe کی دا کنسپټ موږ ته وایي د ډایریا pathophysiology موږ سره انډرسټینډ کی نو موږ سره انډرسټینډینګ کمپوننت کور شو تھرډ نمبر کمپوننت دی موږ سره اپلاینګ نو اپلاینګ څه ته ویل کیږي کین د سټوډنټ یوز انفارمیشن ان ا نیو وی آیا د سټوډنټ خپل انفارمیشن په یو نیوی طریقه باندې استعمالولی شي نو د اپلاینګ مطابق موږ ابجیکټیو څنګه جوړو ایز ا ټیچر موږ وایو چې رائټ د نرسنګ لکه رائټ یوز سالو سکیچ دا اگزامپل دی نو موږ فرست نمبر اگزامپل اخلو لیټ سپوز رائټ نو موږ داسې ابجیکټیو جوړولی شو چې رائټ د نرسنګ انټرونشن فار ډایریا نو د دې ابجیکټیوز د موږ سره کور شي اپلاینګ کمپوننت Next number component دی analyzing نو کین د سټوډنټ ډسټینګویش بټوین ډیفرنٹ پارت آیا موږ سره د سټوډنټ په خپل لرنینګ کې ډیفرنسز او سیمیلریټیز کولی شي نو چې دې موږ اگزامپل اخلو څنګه به اخلو چې کمپیر اینڈ کنټراست بټوین ډایریا لیټ سپوز کمپیر اینڈ کنټراست نو اگزامپل به یا ابجیکټیوز موږ سره دا وي چې کمپیر اینڈ کنټراست بټوین ډایریا اینڈ لوز موشن یا موږ دام کولی شو چې ایگزاماین د سیمیلریټیز اینڈ ډیفرنسز بټوین ډایریا اینڈ لوز موشن سیده د ایگزاماین کمپیر ان کنټراست باندې تاسو لما اگزامپل درکو د ابجیکټیوز په شکل کې نو د دې نه موږ سره انالایزینګ کمپوننت کور کیږي صحیح ده سیکنډ لاست کمپوننت دی ایوالویشن کمپوننت کین سټوډنټ جسټیفای ا سټینډ اور ډیسیژن آیا د سټوډنټ خپل یو ډیسیژن اخیستی شي د لرنینګ مطابق نو د دې ابجیکټیوز اگزامپل دی چې ایوالویټ نو په دې ډایریا کې موږ ابجیکټیوز جوړو چې ایوالویټ د پیشنټ آوټکم آیا سره د انټرونشن نه پس پیشنټ ایوالویشن به څنګه کی صحیح ده په دې ابجیکټیوز کې نو کته د پیشنټ ایوالویشن کې چې پیشنټ موږ سره ټیک شوی دی نو دا موږ سره ایوالویشن کمپوننت کور کیږي په کوګنیټیو ډومین کې او د ایوالویټ د پیشنټ آوټکم دا موږ سره ایوالویټینګ کمپوننت کور کیږي په دې ابجیکټیو سره صحیح ده لاست نمبر کمپوننت دی کریټینګ کین د سټوډنټ کریټ ا پروډکټ اور ا پوینټ اف ویو آیا د لرنینګ مطابق سټوډنټ یو نیو سیس ډیزاین کولی شي یو نیو آیډیا پیش کولی شي کریټینګ موږ سره هایر فارم اف تھنکینګ دی نو دی ایگزامپل بسره وی چیرې رائټ نرسنګ کیر پلان فار ہوم کیر اف د ډایریا پیشنټ د پر نرسنګ کیر سوي ہوم کیر بسوي چې کله هغه کوړه لاړ شي صحیح ده یا ډیولپ مور انټرونشن فار دیر ہوم کیر کله چې دا پیشنټ کور ته لاړ شي نو د لپاره به نور انټرونشن موږ څنګه جوړو نو دی ډیولپ د فردر انټرونشن فار ډایریا دا ابجیکټیوز اگزامپل موږ سره کور کوي کریټینګ کمپوننت او کریټینګ موږ سره د کوګنیټیو ډومین ټاپ لیول اف تھنکینګ دی صحیح ده نو د دې علاوه تاسو نور په صحیح طریقه باندې نشم پوهه کولی
دا ما تاسو ته ډېر سمپل ایکسپلینیشن وکړو. په دې کې تاسو په ډایریا ایگزامپل اخیستی شي، په دې کې تاسو د نمونیا ایگزامپل اخیستی شي، په دې کې تاسو د کینسر ایگزامپل هم اخیستی شي. صحیح ده. نو دا ټیچر دپاره یو سټریټجي ده چې تاسو به دا په ټیچینګ کې خپل څنګه امپلیمنٹ کوئ چې تاسو خپل سټوډنټ له ابجیکټیوز جوړوئ. صحیح ده. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. دې سلایډ کې ټیچرز ته ښیي چیرې تاسو سټوډنټانو له د ریممبرینګ کمپوننټ مطابق کورس ابجیکټیوز جوړوئ، نو تاسو به کوم ورډز استعمالوئ. لکه لیټ سپوز ارینج، ډیفاین، آیډنټیفای. نو په دې باندې لیټ سپوز زه ابجیکټیوز جوړوم چیرې ډیفاین نمونیا، آیډنټیفای د ساين سیمټم اف نمونیا. نو تاسو خپل ابجیکټیوز لپاره داسې ورډ استعمالوئ. بیا چې تاسو کله انډرسټینډینګ کمپوننټ مطابق ابجیکټیوز جوړوئ، نو تاسو به ورته وایئ چې کلاسیفای ورډ به استعمالوئ، ایکسپلین ورډ به استعمالوئ، پیراپریز ورډ به په خپل ابجیکټیوز کې استعمالوي. نو چې دا ورډز تاسو ته بالکل فنګر ټپس باندې یاد وي، بالکل ریممبر وي، درته په پیج راوالي او په دې پریکټس وکړي چې په انډرسټینډینګ ورډز کې موږ سره کم انډرسټینډینګ کمپوننټ کې موږ سره کم ورډز راځي، په اپلاینګ کمپوننټ کې موږ سره کم ورډز د ابجیکټیوز لپاره راځي، چې دا بالکل تاسو ته رټوي. پیپر په سار په پیج راولي یا نن ورځ باندې پیج راولي، په دې باندې باقاعده پریکټس وکړي چې دا تاسو ذهن کې کینی. ځکه چې پیپر تاسو وګورئ نو هغه کې ام سی کیوز داسي چې فارمولیټ دا موږ سره د کم نمبر کمپوننټ د ابجیکټیو دی، تاسو به وایئ چې دا د کریټ یا جسټیفای ایگزامین دا موږ سره د کم یو کمپوننټ ایگزامپل دی، نو تاسو به وایئ چې دا موږ سره د ایوالویټ نمبر کمپوننټ دی. نو دا بالکل فنګر ټپس باندې راټکئ دا ایگزامپل. صحیح ده. دا ایگزام کې راځي. صحیح ده چې دا تاسو ته رټوي. نو راځو نیکسټ سلایډ ته. نیکسټ سلایډ کې دی افیکټیو ډومین. نو دا افیکټیو ډومین په نیکسټ لیکچر کې وایو. صرف تاسو اوس کوګنیټیو ډومین انډرسټینډ کړئ. صحیح ده چې کوګنیټیو ډومین څه